بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو گتن کو مشرق راؤنڈ اپ سرا زیم عدنان خان. قدرمنو عام انتخابات په اتم فروری کې دن کې د انتخابات او د ورځ رانیز دی کې دو سرا دغه شان چې څنګه انتخابی عمل چې دی هغه شروع شوی دی. د نامزد کې کاغذونه هغه د امیدوارانو لخوا ترلاسه کړی شوی دی، بیا جمع کړی شوی دی، او دغه د سکروټنی عمل چې دی هغه جاری دی، او د دیرشم دسمبر پورې به دغه د سکروټنی عمل چې دی هغه جاری. دغه شان په دیارلسمه جنوری باندې چې دی هغه به انتخابي نشانات چې دی دغه جماعتونو ته او آزاد امیدوارانو ته ورکول کېږي. قدرمنو دغه عام انتخابات چې دی په دغې باندې ډېر سوالونه هم پورته کېږي. ځینې جماعتونه چې دي هغه د دغه کوشش هم کوي چې دغه عام ټاکنې چې دي، عام انتخابات چې دي، هغه د زړه ښکار شي. دغه شان ځینې د صوبې څنګه چې د خیبر پختونخوا بالایي علاقې دي، د بلوچستان ځینې علاقې دي چې په هغې کې واورې ورېږي، او دغه د فروری اتمه نېټه چې ده په دغې ورځو کې په دغې علاقو کې چې دی واوره اورېدلې، نو د دې د وجې په هغې علاقو کې چې ډېر سخت مشکلات وي د ووټرانو لپاره. ولې بل خوا په صوبه کې په خیبر پختونخوا کې خبره وکړو، دغه شان په بلوچستان کې خبره وکړو، په پنجاب کې خبره وکړو، نو د سیکیورټي صورت حال چې دی د هغې د وجې هم ډېرې زیاتې پولیس سټېشنې چې دي هغه حساس ترین ګرځولې شوي دي، دغه شان حساس ګرځولې شوي دي. نو د دغې صورت حال لپاره چې دی اضافي نفری هم طلب کړی شوی ده، او دغې لړ کې چې دی په الیکشن کمیشن آف پاکستان کې یو میټنګ چې دی هغه ترسره شوی دی. په دغه کې کوم ضروریات مخته راغلي په دغې اړه باندې ټول تفصیل اخلو. زموږ سره د اسلام آباد نه موجود دی صحافي شیراز احمد شیرازي. جی شیراز احمد شیرازي، تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. جی ډیره مننه مشرق ټی وی ته پروګرام ته د وخت ورکولو. جی شیرازي صاحب، دا راته ووایه دغه چې کوم میټنګ شوی دی دغه څه تفصیلات دي، د سیکیورټي په حواله باندې صورت حال څنګه دی، او څه نفری کمې بېشې څه صورت حال دی، الیکشن کمیشن څه مخې ته راغلی، ستاسو سره څه خبر دی؟ ګورې عدنان صاحب، نن چې کوم د اجلاس په الیکشن کمیشن کې کوم کې چې موږ کتل چې چیف الیکشن کمیشنر طرف سره کوم چې د الیکشن کمیشن ممبرانو هغوی هم په دغه اجلاس کې په ګڼ شمېر کې چې کوم دی هغوی شرکت کړی، او دې سره سره کوم چې د الیکشن کمیشن لا او وینګ ټیم وو هغه هم په دغه اجلاس کې موجود وو، او په دغه اجلاس کې د انتخاباتو حوالې سره سره کوم چې د پاکستان تحریک انصاف په چې کوم دی بیټ انتخابي نشان د واپس ورکولو د پشاور های کورټ چې کومه فیصله ده په هغې باندې هم تفصیلي خبرې ترې وشوې، او په اجلاس کې دا فیصله وکړل شوه چې په الیکشن کمیشن چې کوم دی هغه په پېښور های کورټ کې انټرا کورټ اپیل چې کوم دی هغه دایر کوي، او دغه چې کوم هم حکم امتناع ده د هغې واپس کولو چې کوم اعتدا ده هغه په پېښور های کورټ کې کوي. دې سره سره په نهم جنوري باندې چې کوم دی پېښور های کورټ راغوښتي حکم چې فریقین هغو ته نوټس جاري کوي چې دوی حاضر شي، نو الیکشن کمیشن چې کوم دی هغوی دغې حوالې سره چې کوم دی باقاعده تور باندې د مختلف انګل نه د دغه فیصلې باقاعده د هغې تفصیلي جایزه واخیسته، او دا فیصله وکړل شوه چې دوی اوس انټرا کورټ اپیل دایر کوي. دې سره سره کوم چې دا تاسو سوال وکړ د سیکیورټي حوالې سره، نو هغې نه مخکې موږ کتل چې پرون چې کوم کور کمانډر اجلاس شوی و په هغې کې هم دغه فیصله مخې ته راغلې وه چې څومره سیکیورټي اهلکار په کار وي هغه به الیکشن کمیشن ته چې کوم دی نو ورکول کېږي، او الیکشن کمیشن دې نه مخکې هم دغه ویلو چې موږ ته د سیکیورټي ضرورت دی. مختلف چې کوم علاقې دي په هغې کې داسې پولینګونه شته چې هغه انتهایي حساس چې کوم دي هغه ګرځولی شوي دي، نو هغه پولینګونو باندې چې کوم دی فوجي افسران چې کوم دي هغه به تعینات کېږي، نو هغې دې حوالې سره چې کوم دی الیکشن کمیشن ته د سیکیورټي انتهایي ضرورت دی. خو باقاعده نور چې کوم صورتحال دي د انتخاباتو حوالې سره، نو هغه خو موږ کتل چې هر انګل نه الیکشن کمیشن چې کوم دی خپل تیاریان مکمل کړي دي، او اوس ګورو چې د انتخاباتو څه صورتحال دي. خو چونکې د پولیټیکل پارټیز له طرف نه مختلف بیانات چې کوم دي هغه مخې ته راځي او په الیکشن کمیشن باندې نیوز کېږي ټکونه کېږي، لکه پرون موږ کتل د مولانا فضلالرحمان کوم چې دا پی ڈی ایم سربراه هم دی جمعیت علما اسلام سربراه هم دی غد طرف نه الیکشن کمیشن باندې ډېر سخت تنقید چې کوم دی هغه شوی و، او هغه دا وګړي چې په فاټا یا چې کوم د خیبر پختونخوا علاقې دي ایکس فاټا هغه، او هغې سره سره کوم د بلوچستان علاقې چې کوم دي نو په هغې کې د سیکیورټي انتهایي سخت صورتحال دي، او هغه دا وګړي زموږ چې کوم د جمعیت علما اسلام ورکرز دي هغه ټارګټ کېږي. نو مولانا صاحب ډېر سخت بیان ورکړی و که چېرته زموږ په الیکشن دوران کې زموږ یو کارکن زخمي شو یا زموږ یو کارکن ته څه نقصان ورسېده، او د هغې ذمېدار چې کوم دی هغه به الیکشن کمیشن وي. دا د الیکشن کمیشن د پاره یو ډېر غټ چیلنج هم چې کوم دی هغه ګرځولې کېږي چې خدای مکړه ګورو په انتخاباتو کې مختلف جګړې هم کېږي، مختلف جنګونه کېږي، خلک یو بل سره چې کوم دی روان روانین کوي. نو که چېرته د جمعیت علما اسلام کارکنانو پکې زخمي شو، نو اټومیټیکلي مولانا صاحب مخکې نه خبرداری ورکړې ده چې ذمېدار چې کوم دی هغه به الیکشن کمیشن وي. دغه شان د پی ټی آی طرف نه هم په الیکشن کمیشن باندې دا نوې کېږي چې الیکشن کمیشن چې کوم دی
اوی مونتا لیبل پلینګ فیلډ کوم دی هغه نرا کوي نو دیو کی الیکشن کې وشن کوم دی هغه د پنکدونو په عزت کې دی فنن مونږ تل چې کوم ادنان سی د الیکشن کمیشن لخوا چې کوم د محسوس شستونو چې کوم هغه انتخابي شریلو نو په ریک کوم تبدیلی کرشه ودا الیکشن کمیشن چې کوم دی د کاغذات نامزدګي او سکرټی چې کوم وخت دی نو هغه هم زیات کړي کوم چې دا قومي سمبې چې کوم محسوس شستونو د مختلف پارتیانو دا غي چې کوم وخت دی دا غي هغه چې کوم انتخابي شډول لري ته د دې ته د هغه مطابق کوم چې د خزو او د اقلیتو امیدوارو چې کوم کاغذات نام د ګان دي دا غي سکرټني چې کوم عمل دی یعنی جان پرتال چې کوم عمل دی هغه په جنوري جلسه مې جنوري په کوم دی هغه جاری دي دا شان کوم چې دا محسوس شستونه دي هغه متعلق چې کوم ریټرننګ افسران چې کوم فیصله وکوي یا هغه په خلاف چې کوم ابلو دایر کوي هغه تاریخ چې کوم دی هغه شپږم جنوري په کوم دی بوتره دنه علاوه چې کوم اپل ټریبیونل دی هغه و 19 جنوري په کوم دی په دغه اپیلو باندې فیصله کوي د سره سره په شرم جنوري باندې چې کوم دی د امیدوارانو چې کوم حتمی فهرست دی هغه جاری کیږي او پای جنوري ته د امیدواران چې کوم دی هغه خپل کاغذات د ننګرهار چې کوم دی هغه واپس اخیستی شي د سره سره په دریشتم جنوري باندې چې کوم دی د چې کوم مکمل فیصله علا چې کوم ریټرنینګ افسران باکره اپیلو باندې سماعت کوي هغه به حتمی چې کوم فهرست د امیدوارانو هغه به اویزا کوي او د دسمبر چې کوم دی د ریټرننګ افسران چې کوم دی د نامه کې دا ویلو چې د 10 دسمبر په چې کوم ریټرننګ افسران دی هغه د ځوانو سکرټینګ چې کوم دا هغه مکمل کی نو اوس په دې کې چې کوم تبدیلی هم شوی دا چې زیاتره په فاتحان لخوا هم قتل چې د انتخاباتو چې کوم شیډول دی هغه متعلق هم تحفظات اظهار کې دی بل شي کوم چې محسوس دغه دی محسوس شټونه دی هغه باندې د تحفظات اظهار کې دی ټیم چې کوم دی هغه دی بدل کی نو الیکشن کمیشن چې کوم دی دا اهم فیصله کوي دا کوم چې دا محسوس چې شتون دي داخله تنو او دخذو د غیر کوم د کاغذات نامزدګي سکرټنی څخه کوم وخت غیر اجازه کړی دي ډیر زیاته مننه شیراز احمد شیرازی مشرق ټیوی تا پروگرام مشرق راوند اپ تا د وخت ورکولو د غټولو تفصيلاتونه زموږ د خبرولو جی قدرمن کو دونکو دغه الیکشن کمیشن په حواله باندې چې کم میټینګونه روان دي کم صورتحال د داغه تفصيلات نه مو خبرولو شیراز احمد شیرازی د اسلام آباد نه قدرمن کو دونکو دغه د انتخابي عمل شروع کېدو سره زنانه او بيدواران چې دي میدان ته راکوزي شوی دي په باجوړ کې هم په ډومبیزل یو زنانه چې دا هغه انتخابي میدان ته راوتلې ده او په جنرال سیټ باندې د عثمان خیل نه کاغذات چې دي هغه جمع کړي په پی کې یو وشتم چې کومه حلقه ده د صوبایي اسمبلی په هغه باندې سلطنت بیبي چې دا د ګریجویشن کړی دی او د هغې نه پس چې دی اوس د بی ایس تعلیم چې دی هغه ترلاسه کوي دغه زموږ خور زنانه چې دا هغه څه وایي څه منشور لري د زنانو دپاره راځی چې دغه واورو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ز سلطنت بی بی د پاکستان تحریک انصاف نه د عثمان خیل نه پی کې 21 خلقینه ام پی اس ته ولړم ز زما منشور دی چې تعلیم صحت روزګار زما خپل خويند له ترجیح ډیره ورکوم چې تعلیم کمې ده پکې زما کومرونه دی هغه خزل دومره ترجیح نه ورکي یا د کور د مسلې د وځي تعلیم نه محروم شوی دی یا د سکول د کموالی د وځي په کور کې ناسې روزګاری نشته دی نظر کالج په ارخ تحصیل کې کالج نشم جوړولې نه دوه کالج ځن به خامخا کوشش کوم جوړوم به چې هر انسان خپل هر خويند ته خپل حقوق حاصل شي د صحت په اړه کې خبرو کو نو په سپټل کې لیډی ډاکټر نشته دی خلک پېښور ته ځي یا تیمرګری ته ځي نو چې ښه ډاکټرز راشي او هغه کې هغه کې مریضان ته هم څه هسپتال کې سہولت میلاو شي او هنور خلکو ته پکې روزګار میلاو شي د روزګار خبرو کو نو زما خويند لپاره کم چې تعلیم نه به محروم شي ودي نو په کورونه کې ناسې دي سر روزګار نشته نو په کار چاغو ته سنټر میلاو شي چې چاته لاس ونی نسی یا محتاج بل چاته نشي نو په کور کې یو لس 20 روپۍ ګټي نو ډیر بهتره وي زمنګ په باجوړ کې د بي نظر یو دفتر دی چې خلکو ته ډیر مسلې فلاینن ولاړي دا زما دا سوچته چې هر وېسي ته دفتر ورکل لشي او په اسانه ورته زموږ خويند ته پیسې ملاو شي جی قدرمن کوونکو کو دا غشان زموږه تعلیم یافته خويند چې دی هغه د سیاست میدان ته راشي څنګه چې دوی خپل منشور بیان غوږی تعلیم صحت او روزګار او په خصوصي توګه باندې په قبایلی ضلع کې د باجوړ پرنګ علاقه کې نو یقینا چې دغه علاقې زنانه چې دی هغه هم د ترقې پر منډه کې شامل دي شي دا وخت زموږ سره ټلیفون لاره موجود دی محمد سلیم زموږ د باجوړ همکار دا غنه په دیواله باندې تفصیل اخلو جی محمد سلیم تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو
جی محمد سلیم دغه چې کوم ځانانه امیدوار مخ ته راغلی دغه په حواله باندې د علاقې ولسته وایي د خلکو ریسپانس څنګه دی چې دغه زموږ خور چې دغه راوتلې دا د انتخابي عمل ته جی بالکل عدنان صاحب څنګه چې تاسو معلومه ده چې قبایلي ځنا ډېر زیاتې پسمانده او د دې خلک چې کوم دي ډېر زیات هغه تعلیمونه هغه نه ډېر شاته دی کو زموږ هم سړي هم مدریږي نو هغه اکثر تعلیمونه نه نو د دغه کومه سلطنت بي بي چې دا د دغې تعلق و د تحصیل اوتمانخیل سره دی او د علیزو اوسېدونکي دی نو دغه په خپل کوم تعلیمي لیول چې دی نو هغه اوس زما بیس سټوډنټه هم ده بیس کوي دې وخت کې نو د دغې څه کوم ولس چې دی هغه بالکل هغې ستاینه کوي د دغې ځکه چې دا په اول ځل باندې نه بلکې مخکې په 2013 کې هم یو فیمیل ولاړه وه الیکشن ته خو هغه بیا چې کوم دی هغې کاغذونه واپس کړي وو هغه تعلیم هم د هغې نه و نو دا په اول ځل چې کوم دی یو تعلیم یافته جینۍ چې مخې ته راغلله او هغې الیکشن دغه ظاهر کړو بل دلته د فیمیل ډېر زیات حقیقت دا دی چې مسایل دي او هغه د فیمیل کوم مسایل چې دي هغه چې کوم دی سړو ته نه دي معلومه او هغه یې نه شي رسېدلی نو خلک په دغې باندې خوشحاله دی چې یاره کم از کم د زنانو چې کوم مسلې دي هغه به د دغې سه حل شي او که دغه الیکشن وګټي هم خله که ویم نه ګټي نو بیا هم یو امیدواره چې کوم دی مخې ته راغلله او دغه مسلې به چې کوم دی مخ په وړاندې وړي بل دا ووایم چې دا کونسل ته کونسلري دغه ته هم ولاړه وه دغه تجربې هم شته دی چې هغه په یو څو حکونو باندې هغه بیللې وه خو بیا هم هغه خپله کوم همت دی او عزم دی هغه جاري ساتي او هغه وایي چې یاره زه به مخکې هم کومه دغه شان ودرېږم به او د زنانه حقوق به مخې ته راوړم ډېره زیاته مننه محمد سلیم د تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کتونکو دغه تاسو واورېدل چې دغه کومه سلطنت بي بي ده هغه په لوکل باډیز چې کوم الیکشن په هغه کې مودرېدلې وه شکست سره مخ شوې ولې هغه د شکست سره حوصله نه ده بایللې او د هغې نه غټ سیټ ته چې دی نن ودرېدلې ده امید لرو چې دغه کامیابي ترلاسه کړي او دغه شان د باجوړ چې کومې زنانه دي د هغوی د خدمت وکړي او دغه شان د هغوی د تعلیم صحت او روزګار چې دی د هغې د پراحمۍ لپاره کوشش وکړي قدرمنو کتونکو تک به کوو بنو طرف ته په بنو کې هم روان کال چې راتلونکي کال کې چې کوم د فروری په اتمه نېټه انتخابات کېدونکي دي په هغې کې څلور زنانه امیدوارې چې دي هغې د نامزدګۍ کاغذونه جمع کړي دي په دغه کې د پیپلس پارټۍ لخوا فرزانه شیرین او یاسمین صفدر چې دی هغې د قومي اسمبلۍ لپاره خپل کاغذونه جمع کړي دي دغه شان د صوبایي اسمبلۍ حلقې لپاره د پیپلس پارټۍ نه فرزانه شیرین ده او دغه شان د حلقه یو سل دویم نه چې دی نادیا خان آزاد امیدوار چې دا هغه میدان ته راوتلې ده دغه شان د حلقه پی کے سلم نه د پی ټی آی نسرین بیگم چې دا هغه هم د کاغذات نامزدګۍ چې دی هغه ترلاسه کړې دي او بیا یې جمع کړې دي نو دغه د بنو چې کوم زنانه دي د هغوی صورت حالو اوس به تک کوو ملکنډ طرف ته په ملکنډ کې هم تحریک انصاف لخوا چې دی یو زنانه امیدوار چې دا هغې په مخصوص نشست باندې خپل د نامزدګۍ کاغذونه جمع کړي دي د دوی څه منشور دی د علاقې د ترقۍ لپاره د زنانو لپاره څه ویژن لري راځه چې واورو میرا نام شوکت بی بی ہے میں ضلع ملاکن تحصیل درگئی کی خواتین کی پریزیڈنٹ ہوں اور میں نے پیرزل پی ٹی آئی کی ایم پی اے سیٹ کے لیے کاغذات جمع کیا ہے اور انشاءاللہ اگر میں کامیاب ہوئی تو میں اپنی ملاکن کے لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کروں گی خواتین کے لیے بہنیں ماؤں کے لیے بیٹیوں کے لیے ہر جگہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے عدالت میں گھروں میں بھی اور ہر جگہ میں تو میرا کوشش رہی اگر میں کامیاب ہوئی تو انشاءاللہ میں ضرور کچھ نہ کچھ کروں جی قدر منکتن کو دغه تازه خبرې واورې دي په خصوصي سیټ باندې چې کوم نامزدګۍ امیدوار ده نامزدګۍ کاغذونه ترلاسه کړي دي او بیا جمع کړي دي شوکت بیگم د ملکن د پی کے د پی کے په حلقه باندې چې د پی کے 200 رښتم حلقه ده په دغه باندې خپل د نامزدګۍ کاغذونه چې دي هغه جمع کړي دا وخت د ملکن زمون همکار ظریف خان زمون سره ټلیفون لري موجود ده هغه نه په دې والا باندې نور تفصیل اخلو جی ظریف خان تاسو ته پروگرام کې هرکلی وایو السلام علیکم عدنان خان وعلیکم السلام ظریف خان نور مری خورات دوه چې دغه زنانه چې کمره وتلې دا د انتخابي عمل ته د دې سیاسي کیریر دی او دې سه ویژن لري او د علاقې ولس دغه زنانه چې کمره غلې دا نامزدګۍ کاغذونه جمع کړی دي په الیکشن کې کانټیسټ کوي دا هغه ته خلک چې ریسپانس څنګه لري د خلکو دا خو عدنان خان اول خو زه دا خبر وکړم چې دا په پی کے سړي رښتم نه چې کوم دی ملکن د دې دوه زنانه کاغذات جمع کړي دي یو د شوکت بیگم د کوم چې ویډیو تاسو شو کړه
او دویمه چې کم ده یو ده اسیه بی بی اسیه بی بی چې کم ده نو هغه د دوه سیټونو نه کړې هم د ریزرو نه کړې ده او هم د جنرل سیټ درګې نه ریټرننګ افسر په دا کې کاغذونه جمع کړي دي نو په دې وارې سره د تیم چې دوه کسانو جمع کړي دي او د دواړو کسانو متعارف چې کم دی خلک ښه توقعات لري په دې کې د اسیه بی بی چې کم ده دا د دې نه مخکې هم دوه ځله تحصیل ممبره پاتې شوې ده او یو ځل په ډسټرکټ کونسل کې ممبر هم پاتې شوې ده او شوکت بی بی چې کم ده نو دا د پاکستان تحریک انصاف د خواتین وینګ د تحصیل درګې صدر هم ده. جی خجی ظریف خان درته وایي چې نور دغه کم ستاسو حلقې دي په درګه کې په دغه کې څوک څوک امیدوار دي او کم امیدواران داسې چې دغو ترمنځ د سخت مقابلې چې دی هغوی امکان دی تاسو خو عدنان خان یو کم څلوېښت کسانو چې کوم ځای کاغذات نامزدګي جمع کړې ده د مختلفو پاټو نه هم ده او سره ازاد هم دي. دا تاسو خبره چې کوئ د پی کې څلېرویشتم په حواله باندې خبره کوو نو دغې په حواله راته تفصیلات راکړئ. یو کم څلوېښت کسانو چې کوم ځای په دې کې کاغذونه جمع کړي دي د مختلفو پاټو نه او سره پکې آزاد کسان هم شامل دي خو سخت مقابله چې کوم ځای په دې کې امیدوارانو کې مضبوط امیدوارانو کې چې کم شمار دي هغه کې د پاکستان پیپل پارټي صوبای صدر چې کوم ځای سید محمد علی شاه باچا هغه هم شامل دي. دغه شان سره تحریک انصاف چې کوم ځای زوړ ایم پی ای د پیر مصور خان او دغه سره د پی ټی آی نور ملګر هم داخله کړي دغه شان عوامي نیشنل پارټي هم د خپل یو ووټ بینک لري نو جمعیت علماء اسلام هم دلته کې خپ مقبول پاټو کشمار دا مقابله به تقریبا د دې سلور پاټو ترمنځ په صوبای لیول باندې کیږي. ډېر زیاته مننه ظریف خان د ټول تفصیلاتو راکول لپاره. جی قدر منو کتونکو دغه تاسو اورئ د پی کې اس لريشتم چې کومه د ملکنه حلقه د صوبایي سملی په غیمه د دوه زنانو چې دی هغه هم کاغذونه جمع کړی دغه شان یو کم سلويخ امیدواران چې دی هغه د دغه سیټ لپاره د نامزدګۍ کاغذونه چې دی هغه تر لاسه کړی دي او بیا جمع کړی دي دغه کاغذونو د سکروټنی عمل چې دی هغه د وخت جاری دی او دغه سکروټنی نه پست دی دغه حتمی لیست په جاری کولی شي باغې باندې اعتراضات په کولی شي دغه نه پست دی په 14 جنوري باندې چې دغه چې کوم سیاسي جماعتونه دي آزاد امیدواران دي هغه ته به انتخابی نخې ورکول شي دغه نه پست پځ دی د انتخابی عمل دویمه مرحله شروع کیږي. قدر مرګدونکو تک بکو کوهارد طرف ته په کوهارد کې هم دا زنانه امیدواران هم مخ تر غلي دغه شان نارینه امیدواران چې دی هغه د نامزدګۍ کاغذونه تر لاسه کړی دي او جمع کړی دي. د حلقه ان 15 درشم خبره کوو کو درې زنانه په شمول باندې 2 درش امیدواران چې دی هغه میدان کې دي دغه شان د پی کې نوې کوم چې حلقه دا په دغه باندې د 2 زنانه په شمول باندې 1 درش چې کوم امیدواران دي هغه مخ تر غلي دغه شان پی کې یو نوې باندې یو زنانه په شمول باندې 1 درش امیدواران چې دی هغه د مقابله لپاره خپل د نامزدګۍ کاغذونه چې دی هغه جمع کړی دي. قدرمنو هم په دغه حواله باندې د کوهارد ناظم همکار طاهر رشید زموږ سره ټلیفون لري موجود دي د هغه په دغه حواله باندې نور تفصیل اخلو. جی طاهر رشید صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. ډیره مننه عدنان. جی طاهر رشید دغه کوهارد کم حلقې دي دغه تفصیلات راته راکړئ او په خصوص توګه باندې که خبرو کړو زنانه په کوم کوم حلقو باندې چې دی هغه امیدواران دي. عدنان کوهارد کې یو کمی اسمبلی حلقه ده چې ان 15 دشم نمبر دی او د دې سره تاسو څنګه کوم دي درې صوبای حلقې دي پی کې نوی یو نوی او دو نوی دا مهال چې کوم کسانو چې کوم امیدواران دي کوم خیش لري چې هغه الیکشن وکي او الیکشن کمپین یې هم روان کړی دا کې اوسه پورې چې موږ سره کمې شمیرې راغلي دي هغه ان 15 درشم د پاره چې کوم درې ځنه نو په شمول 2 درش امیدوارانو چې کوم دي هغه داخله کړی دا او بیا ورپسې پی کې نوی چې کوم دي کې هم 2 ځنه نو چې کوم دي هغه داخله کړی دا ټوټل چې کوم امیدواران دي هغه 15 او همدغه رنګ یو نوی کې یو ځنه نه ده چې هغه خپل نومینیشن پیپر جمع کړی دي او همدغه رنګ ان پی کې دو نوی کې درې ځنه نو په شمول درې امیدوارانو چې دي هغه خپل کاغذات چې کوم دي هغه جمع کړی دي. د کې اذن د دې چې ان د سي حلقیم شته زبو یاد کم چې ان پی کې یو نوی او دو نوی دلته چې کوم 13 سېنېټر هم او وفاقي وزیر هم پاتې او سېنېټر عباس افریدی هغه پی کې د پاره چې پی کې د پاره هم خپل نومینیشن پیپر جمع کړی دي هم دا غرنګي طوفانې چې کوم غړو د کمی اسمبلی او د کشمیر کمیټې چیرمن هم او شهریار افریدی هغه ان 15 درشم سره سره چې کوم دی پی کې دوه نوی کم چې زول بنگش د حلقې نه دوه ځله چې کوم دی ایم پی منتخب شوی نو دغه حلقې کې هغه هم چې کوم دی صوبای اسمبلی د پاره کاغذات جمع کړی دي. نو دا محل څنګه تاسو پته چې سبا یعنی کې درشم دسمبر پورې چې کوم د امیدوارانو سټوټنی د هغه روانه ده او ځنه
بعد به چې کوم دی دریم تاریخه پورې به چې چا کاغذونو کې لږ ډېر کمی وي یا اپیل کولی اپیل کول غواړي نو هغه به اپیل وکړي، هغه نه بعد به دا سلسله مخکې روانېږي. نن که زه اوورال د کوهاټ د این اے پنځه دېرشم کې چې کوم رجسټر شوي ووټرانو تعداد دی، هغه هم تاسو ته وښایم چې ټوټل چې کوم دلته رجسټر شوي ووټران دي هغه شمېره چې کوم دی هغه شپږ لکه شپږ شپېته زره دوه سوه اووه دېرش دا ټوټل چې کوم دی دا رجسټر ووټران دي. جی طاہر رشید صاحب تارا تم وہ مقامی اسمبلی حلقہ تھا تاسو ویل چې پخوانی وفاقی وزیر شیر افریدی هم کاغذونه جمع کړي، نامزدگی کاغذونه ته سکروټنی عمل چې دی هغه جاری دی، په دغه کې داسې امیدواران شته چې د سکروټنی کې دغه کاغذونه چې دی هغه مسترد شوي، ځکه چې د پاکستان تحریک انصاف نن موږ ګورو چې د سوات نه زیات کم نامزدگی کاغذونه دی هغه مسترد کړي شوي دي. ادنان د سې دې دلته چې کوم لکه پرومیننت کوم چې د مقابله امیدواران دي لکه څنګه تاسو چې کړو کو شهریار افریدی بیا د جمعیت ګور صف الله خان دی او نون لیگ نه عباس افریدی دا د کمی اسمبلی ذکر څه کوم لګه نو و سپورې دا اطلاعات نشته. سبا چون کې اخیری ورځ ده نو اخیری سبا پورې پته لګي چې چا ولا کاغذات باندې کوم د اعتراضات دي کنه او کنه دي، خو و سپورې چې کوم دا درې چې کوم مضبوط امیدواران دي د کمی اسمبلی د درې وړو کاغذونو چې کوم دي هغه منظور شوی دي. هم دغه رنګ بالکل دغه سه شکایتونه راځي مختلف امیدوارانو لاره چې مطلب د سره ریټرننګ افسران تعاون نه کوي او په نه خبره باندې هغه ته کاغذونه واپس کی، لکه دلته پی ټی آی ولا سه امیدواران دي چې هغه د پهل ځل به چې کوم دي هغه الیکشن کوي هغه کې هغه الیکشن هغه کاغذونه چې کوم دي هغه رد کړی شوی دي، خو چونکی هغه سره دریم جنوري پورې ټایم ستدي هغه به اپیل کوي اوس چې هغه کیسه کمی وي هغه به پوره کړي او کا ریټرننګ افسر چې کوم دی هغه مطمئن شو هغه کاغذونه به منظور شي اپیل به منظور شي او مخکې به دا پروسس مخکې روانېږي. او بل دلته مهمه خبره ادنان دا ده چې زیاتره امیدوارانو سره چې موږ خبرې وکړې نو هغه چې کوم دی هغه د یره تر ښکار دي، ځکه چې تقریبا هفته وړاندې یو آزاد امیدوار دی هغه چې کوم نه معلومه کسانو لخوا مبینه تور باندې هغه اغوا کړی شو او دوه درې ورځې چې کوم دی هغه بې درکو او بیا چې کله هغه را خوش کړی شو نو د امیدوار وینا تر مخه دې ته چې کوم مبینه اغوا کارو هغه ورته دا ویل دي چې هغه د الیکشن نه کوي او یو امیدوار نو ورته واخسته چې هغه په حق کې کینی د سپردار شي او هغه سره دې تعاون وکړي. نو د سي غیر یقیني یقیني صورت حال سره هم مخامخ دي، نه یوازې ورکران بلکې چې کوم امیدواران دي هغه هم چې کوم دی بلکې وندور پرې چې مطلب ځنی امیدواران خدا خبر هم کوي چې مطلب دی دا فکر کوي چې کې دې شي دا الیکشن او وخت چې کوم دی یا نه چې کوم دی دا وزن د ول شي ملتوي کړی شي. نیلہ رشید صاحب تارا تو پاکستان تحریک انصاف کو حوالے کا خصوصی طور پر خبروں کو دغا نامزد کیا کاغذوں نے ڈیر زیاد دا پاکستان تحریک انصاف لخوا جمع شوی دی، کوہاٹ کسی صورت حال دے آیا دغا زکا چے اکثر نامزد کیا کاغذوں نے لوے کم لیڈران دی دا ہوئی مسترد چی ندوی دے تغیر لڑکے بیا ڈیر زیاد آزاد امیدواران چی دی اگر پاکستان تحریک انصاف لخوا ہوئی کاغذوں نے جمع کر دیا دا سخکاری چے دغا کم ووٹر دے ہغا با پا دغا خپلو مشرانو کی چی دے ہغا کنفیوز کی گی، کوہاٹ کسی صورت حال دے ادنان څنګه ما ذکر وکړو چې مطلب عمومي توګه چې نور کوم سیاسي ګوندونه دي هغه او بل خصوص تاسو پی ټی آی چې کوم دی هغه غیر یقیني صورت حال سره مخامخ دي او مختلف تورونه ملګي هم دغه وجه ده چې کومه ان پنځه د شم ګورو یا هم دغه صبح حل کې ګورو نو بالکل چې کوم د پی ټی آی ورکران دي یا څنګه هغه کې د نمخ کې الیکشن کړی دي یا د میئر کو دغه باندې یا صبح سطح صبح دغه باندې نو اغوی دوا مطلب اغوی کمی اسمبلی د پاره هم داخله کړی دا او چې صبح حل کې دی اغو کې هم داخله کړی دی نو زیاتر تعداد چې کم دی د اغا پی ټی آی کارکونانو یا پی ټی آی سره چې کوم تړاو لرون کې دی اغو داخله کړی دی او اغا باج پکې د سړي چې اغا خپل خاصمن دي چې مطلب هغه ټیکټ ملو شي او باج پکې د سړي چې اغا د یو کینډیډیټ یو کورینګ کینډیډیټ په هیڅ کم دی اغي داخله کړی دی. فرض مطلب
مطلب یو کینڈیڈیټ ته هغه کاغوله کاغذات هغه کاغذونه کلیر شي نو هغه خپل داخله واپس واخلي هم دغه رنګ یا خو مطلب ټیکټ هم ندی جاری شي نو ډیټرا ادي عموما دغه کیږي چې مطلب کم ګوند هم وی سياسي نو هغه زیات کسان چې کم دي هغه داخله وکي او چې کله چاته ټیکټ ملو شي نو به نور چې کم دي هغه خپل وډرا کی نو او په کوهات کې هم دغه معاملہ ده چې زیاتره چې کم نومینیشن پیپر جمع شوی دي هغه د پاکستان تحریک انصاف چې کوم امیدواران دي هغه هم په ګڼ شمیر کې چې خپل د نامزدګۍ کاغذونه جمع کړی دي قدرمنو دغه د الیکشن کې دو پورې چې کوم مشرق ټی وی ترانسپیټ اوس په وخت باندې د الیکشن ټول صورتحال چې دغه اپډیټ سم درکو نن چې موږ د مختلفو علاقو په حواله باندې کوم تفصیلات تاسو وړاندې کوو په هغه کې د پروګرام په دویمه برخه کې هم زموږ حلقې دي چې پکې بره ډیر ثوابې او دغه شان بنو شامل دي په دغه حواله باندې موږ تاسو تفصیلات درکو ورسره ورسره د دې علاوه چې زموږ سره کم د پروګرام دریمه برخه په هغه کې موږ سره عام چې کوم موضوعات دي د الیکشن نه علاوه په هغه کې د آلودګۍ مسله دا چې کوم په خبر کې د آلودګۍ کې اضافه شوې دغه شان روان کال کې چې گرانی سمرا سیوا شوی د بدغه حوالہ باندې موږ سره رپورٹ چې دغه پروگرام کې شامل دي خو پروگرام کې د وړې شاندې مې وښوي تاسو مشرق ټی وی سره اوسئ.